نوای دوران د ولید خلیفہ د حکومت په وخت کې د آرام سمندر نه تر کاشغر او سین پورې د مسلمانانو د فتح جنډې رپېدې. د اسلام د تاریخ درې تنه سالاران شهرت او نومیالیتوب وروستیو پوړیو ته رسیدلي وو. ختیځ لور ته محمد بن قاسم رحمه الله د سین دریاب په څنډه اړولي وو. د هند د پراخه میدانونو د فتح تیاری نیوو. قطیبه رحمه الله د کاشغر په لوړو غرونو ولاړ وو او د خلافت له درباره یې د چین په لوري د پرمختګ د حکم انتظار کوو. په لویدیځ کې د مصالح کر د پیرانه له غرونو تیرېده او فرانسې ته د ننوتلو هڅه یې کوله. خو په 1490 هجري کال د خلیفه ولید وفات او د سلیمان خلافت د اسلامي فتوحاتو نقشه له یوې مخې بدله کړه. د خلیفه سلیمان په زړه کې له ډېرې مودې د ولید او د هغه د نورو چارواکو په خلاف د کینې او انتقام اور بل و. هغه چې کله د خلافت په تخت کېناست سمدستی د ولید لوی لښکر مشران بیرته راوغوښتل. سلیمان حجاج بن یوسف ته ډېره بده سزا وټاکله، خو هغه د خپل ژوند د عبرتناکې شیبې له لیدو نه وړاندې مړ شو. د حجاج په مرګ د سلیمان زړه یخ نه شو او د تره غوسه یې په وراره سړه کړه. محمد بن قاسم یې له سن نه راوغوښت او له ډېرو شکنجو وروسته یې هغه شهید کړ. د موسی د خدمتونو په بدل کې د هغه ټوله شتمني ضبط کړه او د هغه د زلمي زوی سر یې ترې غوڅ کړ او ده ته یې په مخ کې ورکېښود. په دې بېرحمانه لوبه کې ابن صادق د سلیمان ښی لاس و. دغه بوډا ګیدړ د حوادثو د توپان په زرګونو څپېړې وخوړې، خو حالاتو ته تسلیم نه شو. د خلیفه ولید وفات ده ته د ژوند یو په زړه پورې زیری و. حجاج پخوا مړ شوی و، د هغه نږدې خپلوان او دوستان یې بندیان کړه او یا یې ووژل. اوس په دنیا کې هغه له هیچا ویره نه درلوده. هغه د کومې غلې ګوښې نه ناڅاپه را پیدا شو او د سلیمان دربار ته ورغی. سلیمان خپل پخوانی دوست وپیژند او د هغه یې پوره عزت او دعوت وکړ. ابن صادق په څو ورځو کې د سلیمان د لومړي صف مشاورینو کې وشمیرل شو. د محمد بن قاسم رحم الله په اړه د نورو مشاورینو دا رایه وه چې هغه بې ګناه دی او د بې ګناه وژل روانه دي، خو ابن صادق داسې مخلص غازیان ځان ته خطر ګڼل. هغه د محمد بن قاسم وژل روانه بلکې ضروري وبلل او ویل یې د امیر المؤمنین د دښمنانو ژوندي پرېښودل هیڅ حق نشته، دا د حجاج وراره ده باید ووژل سي. داسې خلک چې هر وخت موقع په لاس ورشي خطرناک ثابتېدای شي. د محمد بن قاسم د دردونکې وژنې نه وروسته چې موسی په زخمي مالګې په زړه یې ودوړول شوې، له هغه وروسته سلیمان د قطیبه بن مسلم لپاره دامونه وغوړول په سوچ کې شو. قطیبه ته په ټوله اسلامي نړۍ کې درناوی کېده. په عرب او ایرانیانو سربیره د ترکستان نورو مسلمانانو په ده ځانونه قربانول. سلیمان ویرېده چې که هغه راواوخت بیا به یو ځواکمن رقیب ترې جوړ شي او په بغاوت به دا ټول خلک له هغه سره ملګري شي چې د زړونه ځورولي دي. د دې ستونزې نه د خلاصېدو لپاره د ته کوم تدبیر په ذهن کې ورانغی. بالاخره یې له ابن صادق نه مشوره وغوښته. هغه ورته وویل تاسو هغه دربار ته د حاضرېدو فرمان هغه ته واستوئ، که راغی خو ښه او که رانغی نو بیا کومه بله لار به یې وسنجوو. سلیمان ترې وپوښتل کومه بله لار؟ ابن صادق ویل جنابه دا خبره دې ته خدمتګار ته پرېږده او ډاډه اوسه چې هغه به زه درته په ترکستان کې ووژنم. له نرګس سره څو ونه یو ځای تېرول نعیم ته د یو خواږو خوب په څېر و. د هغو ښکلو درو او غونډیو هره ننداره او نظاره ده ته د یو خواږه خوب ننداره ښکارېده. په دې خواږه خوب کې نعیم څه موده ورک شو او کور ته یې د ستنېدو اراده وځنډوله، خو د ده د زړه دغه کیفیت تر ډېره پاتې نه شو. یوه ورځ یې له خوب راویښ شو. نرګس ته یې وویل نرګس زه حیران یم چې دلته مې ولې دومره ورځې تېرې کړې. زما په خیال باید اوس له دې خلکو نه رخصت واخلو، زموږ کلی له دې ځایه په سلګونو میله لرې دی، ته خو به هلته خفه کېږې نه؟ نرګس وویل خفه؟ کاشکې تا ته معلومه وای چې زما په زړه کې ستا د وطن د لیدو څومره هیله ده او زه د هغه سپېڅلې خاورې په سترګو مخلو ته څومره ناکراره او لیواله یم. نعیم ویل ښه ده نو بله ورځ بله خیره سره له دې ځایه روانېږو.
نعیم دا وویل او جک شو د سهار لمانځه په تیاری بوخت شو. په دې ځنډ کې هومان ورغی، وویل د کلي یو اسکار برمک د قطیبه یو پیغام راوړی. نعیم لږ پریشانه شو، بهر ووت. برمک داس چې لب نیولی ولاړ و. نعیم شکمن شو چې برمک کوم ښه خبر نه دی راوړی. نعیم د پوښتنې له انتظار پرته برمک وویل، تاسو زما سره تګ ته ځان چمتو کړئ. نعیم پوښتنه وکړه، خیریت خو دی؟ برمک وویل، نه. ما ته سمرقند ته د حاضرېدو حکم ولې شوی دی؟ برمک وویل، قطیبه له خپل ټولو جنرالانو سره مشوره کول غواړي. نعیم وویل، هغه خو په کاشغر کې و. هغه وویل، نه، د ځینو حالاتو له امله سمرقند ته راغلی دی. نعیم وویل، حالات څنګه و؟ برمک وویل، د امیرالمؤمنین له وفات نه وروسته د هغه پر ځای سلیمان د حجاج بن یوسف زیاتره ټاکلي جنرالان وژلي دي. د موسی بن نصیر زوی او د سین فاتح محمد بن قاسم یې هم وژلی دی. زموږ سالار ته هم د خلافت دربار ته د حاضرېدو امر شوی دی. دی هلته په تګ کې خطر احساسوي، ځکه چې له نوي خلیفه نه د څه نیکۍ تمه نشته. هغه خپل ټول سرداران راټول کړي دي او مشوره ترې غواړي. په تا پسې زه ځکه راواستولم چې ته باید هم په مشوره کې شریک شي. نعیم د برمک خبرو وروستۍ جملې ښې وانورېدې. د محمد بن قاسم رحمه الله د وژل کېدو د خبرې له اورېدو وروسته د ته نورې خبرې ډېرې بې ارزښته وې. د هغه سترګې له اوښکې ډکې شوې او ویې ویل، برمکه، تا ډېر بد خبر راوړی دی، ته ودرېږه، زه ځان تیاروم. نعیم بیرته ستون شو او په لمانځه ودرېد. نرګس چې د ده غمجنه څېره ولیده، په زړه یې حمله راتله. کله چې نعیم له لمانځه نه خلاص شو، جرات یې وکړ، ترې ویې پوښتل، ته ډېر پریشانه یې، هغه څه خبره ده؟ هغه کوم داسې خبر راوړی چې ته یې داسې پریشانه کړې؟ نعیم وویل، نرګس، موږ همدا اوس سمرقند ته روانېږو، ته زر ځان تیار کړه. د نرګس په غمجنه څېره د نعیم دې خبرې بیرته د خوښۍ وړانګې وځلولې. د هغې په زړه کې له نعیم سره یو ځای د ژوند د ستونزو د مقابلې جرأت و. خو په څه مصیبت کې له ځانه د هغه لرې او جدا ګڼل د مرګ په څېر ورته ګران و. هغې ته همدا بس و چې له نعیم سره یو ځای روانه وه. خو دا چیرته او د څه لپاره؟ له دې سوالونو نه دا بې پروا شوه. د سمرقند د کلا په یوه کوټه کې قطیبه له خپلو سالارانو سره په منځ کې ناستو خبرې کولې. د کوټې په دیوالونو څلورو خواو ته د دنیا هیوادونو نقشې راځړېدلې وې. قطیبه د چین نقشې ته اشاره وکړه، ویې ویل، موږ به دا پراخه هیواد په څو میاشت کې فتح کړی و، خو نوی خلیفه زه ډېر بد وخت ور وغوښتم. تاسو پوهیږئ چې هلته به له ما سره څه سلوک وکړي؟ یوه جنرال ځواب ورکړ، هغه سلوک چې له محمد بن قاسم سره شوی دی. قطیبه په احساساتي آواز وویل، نو ولې؟ مسلمانان تر اوسه زما خدمتونو ته اړتیا لري، خو د چین د فتح نه وړاندې زه ځان خلیفه ته نه سپارم. قطیبه بیا د نقشې په لیدو بوخت شو. ناڅاپه په کوټې نعیم ور ننوت. قطیبه ور وړاندې شو، ستړې مشې ورسره وکړل او ورته یې وویل، افسوس چې بې وخت مې زحمت درکړ. یوازې راغلی که له ما له خپل ځان سره ښځه هم راوستې ده. ما گمان کوو چې دمشق ته به مې هم د تلو امکان وي. قطیبه وویل، دمشق ته نه، نه، قاصد غلط پوه کړی، دمشق ته یې زه ورغوښتی یم. نعیم وویل، نوی خلیفه ته زما د سر ضرورت دی، ځکه خو زه باید هلته ضرور ولاړ شم. قطیبه په مینه د هغه په اوږو لاس ورکېښوده، ویې ویل، نعیمه، ما ته د دې لپاره نه یې رغوښتی چې زما پر ځای دمشق ته ولاړ شي. ما ته ستا ژوند تر ځانه ډېر ګران دی، بلکې زه د خپل هر پوځي ژوند تر ځان غوره بولم. ما ته د دې لپاره راغوښتی چې په دې معاملو د سر خلاص وي. زه له تا او له خپلو نورو نړۍ لیدلو دوستانو نه مشوره غواړم چې باید څه وکړم. امیرالمؤمنین زما د وینو تږی دی. نعیم په ډاډه او اطمینان ځواب ورکړ، د وخت د خلیفه له حکم نه سرغړونه یو مسلمان پوځي ته مناسبه نه ده. قطیبه وویل، ته د محمد بن قاسم د انجام له لیدو وروسته هم ما ته هم دا مشوره راکوې چې دمشق ته ولاړ شم او په خپلو لاسونو خپل سر خلیفه ته وړاندې کړم؟ نعیم وویل، زما په ګمان به خلیفه له تا سره داسې بد سلوک ونه کړي.
خو که خبره تر دې پورې راورسېده هم د ترکستان تر ټولو ستر جنرال باید دا ثابته کړي چې د امیر په امر منلو کې له چا نه وروسته نه دی. قطیبه وویل: زه له مرګه نه ویرېږم، خو داسې احساسوم چې اسلامي نړۍ زما خدمتونو ته ضرورت لري. د چین له فتحې نه وړاندې زه د مرګ په کوهي کې له ځان غورځولو نه ویرېږم. زه د یو بندي مرګ نه، د یو شاه زلمي په مرګ خوښ یم. د خلافت په دربار کې ښایي ستا په باب څه بدګماني پیدا شوې وي. ډېر امکان لري هغه لرې شي. تاسو سمدستي همدلته پاتې شئ او ماته د مصر د تلو اجازه راکړئ. قطیبه نعیم ته وویل: آیا دا کېدای شي چې زه د ځان ژغورنې په خاطر خپل کوم دوست خطر ته وغورځوم؟ زه تا ته څنګه سړی ښکارم؟ نعیم وویل: نو ته څه کول غواړې؟ قطیبه وویل: زه همدلته پاتې کېږم. کبیله څه سبب امیر المؤمنین له ما سره د محمد بن قاسم په څیر سلوک کوي، نو زما توره به ما وساتي. نعیم وویل: دا توره خلافت له دربار نه تا ته بخښل شوې ده. د خلیفه په خلاف یې د استعمال تصور په زړه کې مراګرځوه. ما ته هلته د تلو اجازه راکړه. زما باور دی چې هغوی به زما خبره واوري او زه به دا بدګماني لرې کړم. زما په باب څه اندېښنه مه کوه. په دمشق کې زما پېژندوی ډېر لږ دي. هلته زما هیڅ دښمني نشته. زه به د یو وادي سرتیری په حیث هلته ولاړ شم. قطیبه وویل: نعیم، زه د ځان په خاطر چا ته په خطر کې د لوېدلو اجازه نه شم ورکولی. نعیم وویل: دا د تا لپاره نه دي. زه داسې احساسوم چې د امیر المؤمنین له دې حرکتونو نه اسلامي ټولنې ته د ذهن رسیدو احتمال دی. زما ذمواري ده چې هغه له دې خطر نه خبر کړم، ما ته اجازه راکړئ. قطیبه نورو جنرالانو ته وکتل، د هغوی نه یې رایه وغوښته. حبیره وویل: له ټولو عمر قربانۍ وروسته د عمر په وروستیو شپو ورځو کې باید خپل نومونه د باغیانو په لست کې ونه لیکو. د نعیم د ژبې په اغېزه موږ ټول خبر یو. تاسو هغه ته د مشق د تلو اجازه ورکړئ. قطیبه ته لږ ځنډ لاس په تندي کېښود او له لږ سوچ وروسته یې وویل: ښه ده نعیمه، ته ولاړ شه. د خلافت په دربار کې زما له لورې عرض وکړه چې زه به د چین له فتحې نه وروسته دربار ته حاضر شم. نعیم وویل: زه له دې ځایه سبا سهار ته روانېږم. قطیبه وویل: مګر تا خو ویل چې له تا سره میلمن هم راوستې ده. نعیم وویل: زه له هغه له ځانه سره بیایم. نعیم یې خبره ور پرې کړه او ځواب یې ورکړ: په دمشق کې چې زه خپله ذمواري پوره کړم، بیا به هغه خپل کلي ته بوزم او بیرته به ستا خدمت ته حاضر شم. نعیم سبا ته له نرګس او لسو تنو نورو سرتیرو سره یو ځای د دمشق په لورې وخوځېد. نعیم د ځینو مصلحتونو په وجه برمک هم له ځان سره ملګری کړی و. نعیم چې دمشق ته ورسېد، په یو سرای کې له ملګرو سره د پاتې کېدو بندوبست وکړ. یو کور یې د ځان لپاره په کرایه ونیو. برمک له خپلې وریرې نرګس سره پرېښوده او په خپله د خلافت دربار ته ولاړ او د حاضرېدو اجازه یې وغوښته. له هغه ځایه د یوې ورځې په انتظار حکم ورته وشو. دویمه ورځ د خلافت دربار ته له تلو نه وړاندې نعیم برمک ته وویل: که په څه سبب زه د خلافت په دربار کې وځنډېږم، ته به د کور ساتنه کوې. تر څو زه نه یم راغلی، په نرګس به ډېر پام کوې. هغه نرګس ته هم تسلي ورکړه چې د ده په غیاب کې ونه ویرېږي، هلته به له ده سره څه خطرناکه معامله نه کېږي. نرګس په ډاډ ځواب ورکړ: زه به ستا تر راتګه دا لوړ لوړ محلونه شمېرم. نعیم لږ ځنډ د خلافت د دربار په دروازه کې ایسار شو. بالاخره دروازې پیرهدار اشاره ورته وکړه او نعیم د خلیفه په مخ کې حاضر شو. نعیم سلام واچوه او په ادب ودرېد. د خلیفه ښي او کیڼ لوري ته مخور ناست و، خو نعیم هغوی ته څه پام ونه کړ. د خلیفه سلیمان بن عبدالملک په څېره کې څه داسې هیبت و چې ډېر زړور به هم له هغه سره خبرې په جرات نه شوای کولی. خلیفه نعیم ته وکتل او ویې پوښتل: ته له ترکستان نه راغلی؟ هغه وویل: هو کې امیر المؤمنینه. ته قطیبه راستولی؟ نعیم په دې پوښتنه حیران شو او ویې ویل: امیر المؤمنینه، زه په خپله خوښه راغلی یم. ښه، ته ووایه څه وایې؟ نعیم وویل: امیر المؤمنینه، زه ستا په خدمت کې دا عرض کوم چې قطیبه ستاسو یو وفادار سپاهی دی. تا ته لکه چې د هغه په اړه د محمد بن قاسم په شان بدګماني پیدا شوې ده.
سليمان چې دا واورېدل له غوسې نه لږ له کرسۍ نه جګ شو، شونډې یې وچیچلې او بیرته کېناست. خلیفه لهجه بدله کړه او ویې ویل، ته پوهېږې زه ستا غوندې ګستاخانو سره څه وړ سلوک کوم. د دربار یو سړی جګ شو او ویې ویل، امیر المؤمنینه، دا د محمد بن قاسم پخوانی دوست دی. د ده د خلافت د دربار په پرتله له دې نانتي نسل سره ډېره زیاته مینه وه. نعیم مخ ور وګرځوه او خبرې کوونکي ته یې وکتل او بیا حیران دریان ودرید. هغه ابن صادق و. هغه په حقارت نعیم ته کتل. نعیم داسې احساس کړه چې ښامار بیا خوله خلاصه کړې ده او په مخ کې دی ولاړ دی. دا ځل د دې ښامار غاښونه تر پخوا زیات تېره ښکارېدل. نعیم بیرته سلیمان ته وکتل او ویې ویل، ستا د سزا ویره ما د رښتیا ویلو نه نشي اړولی. د محمد بن قاسم غوندې توریالي عربي میندې په وار وار نشي زیږولی. هو، هغه زما دوست و، خو زما نه زیات ستا دوست و. خو تا یې په پېژندلو کې اشتباه کړې وه. تا د حجاج بدل له هغه د هغه له وراره نه واخیست. اوس ته د ابن صادق غوندې ذلیلو انسانانو په خوله له قتیبه بن مسلم سره هم هماغه سلوک غواړې. امیر المؤمنینه، ته د مسلمانانو راتلونکی له خطر سره مخامخ کوې. یوازې د مسلمانانو راتلونکی نه، بلکې خپل راتلونکی هم خرابوې. دغه سړی د مسلمانانو پخوانی دښمن دی، له ده نه د ځان ساتلو هڅه وکړه. خلیفه وویل، چوپ شه. خلیفه نعیم ته په غوسه وکتل او لاسونه یې وپړکول. څو تنه توري ښکلي سپاهیان ورننوتل. سلیمان وویل، ځوانه، زه تر قتیبه زیات د محمد بن قاسم د پخوانیو دوستانو په لټه کې وم. ښه شو چې پخپله راغلې. بیا یې کوټوال ته وویل، دی بوزه یو ښه څارنه ترې وکړئ. سپاهیانو د تورو په سیوري کې نعیم بهر ویوست. په دروازه کې څو تنه سپاهیان د ده په انتظار وو. دوی چې نعیم تر څارنې لاندې ولید اندېښمن شول. نعیم دوی ته وکتل، لږ تم شو، ویې ویل، تاسو زر بیرته ولاړ شئ. برمک ته ووایه چې له نرګس سره اوسي او قتیبه ته زما له لورې ووایه چې بغاوت ونه کړي. کوټوال وویل، افسوس چې موږ تا ته د زیاتو خبرو اجازه نه شو درکولی. نعیم په مسکا کوټوال ته وکتل او ویې ویل، ډېر ښه، او بیا وړاندې ولاړل.